شاه سلامونه نیکی هیله احترامات ټولو ملګرو ته داسې بې خوبه غوندې یو د سوات بینګورې په بازار کې یو مالدا خو د پښتونخوا وطن یو تاریخي بازار دی او مشر عبدالله ننګیال هم دی را سره ټولو ملګرو ته صرف یو دوه قربان خوشحال ان شاء الله خوشحال به وي مشره څرنګه ده د سوات د منګورې علاقه او دا خلک دا موسم یې څنګه حساب کتاب دی څنګه محسوسوي چې راغلی یاره داسنه چې موږ سوات ته په پښتنه مینه راغلي یو تاسو پته چې سیلاب زدګان دي دلته سیلاب راغلی او بدبختانه چې مړي هم پښې شوي وو خلکو کورونه هم مړي وو او تر ډېره ډېره افسوس خبره دا ده چې د وزیر اعلی صاحب محمود خان حلقه وه او هغه تر اوسه پورې دلته لا نه دی راغلی چې خپلو بېوزلو خلکو پوښتنه وکړي په لاس سر راوکاږي پرون دلته څلور روډونو افتتاح ته خو راغلی و خو خپلې حلقې سیلاب زدګانو ته نه و راغلی بالکل دا غندنې وړ خبره ده او موږ راغلي یو چونکې موږ د ټولو پښتنو د لر اوبر د افغانانو د پښتنو د پښتو ژغورنې غورځنګ چې د ټولو پښتنو تر ټولو لوی تحریک دی د هغې پیغام او د هغې د غم ځپلو سره خواخوږي او د هغو غم شریکېدو لپاره ور روان یو چې موږ ستاسو غم ستاسو درد دی موږ درد دی او موږ هیڅ یو پښتون چې په کوم ریشي غم ځپلی یا دردېدلی موږ هغو سره ولاړ هم یو او هغو ږغ به هم پورته کوو او چې وس مو رسېږي چې څومره وس مو ښېګړې رسېږي هغه به موږ سره کوو نو سوات ته راغلي وو په منګورې شي زموږ ملګرو د ادریس باچا سپینده متصرف ضیا نور ملګرو ډېر درناوی او بیا په بار کې چې کوم ملګري وو عطاولا جان دی او نور ملګري هغې ډېره مننه او بیا په پریس کلب کې ډېر ښه خبرې غونډه وشوه چې په هغې شي په پښتون وطن شي چې څه روان دي یا څه چیلنجونه راتلونکي دي په هغې ټولو په تفصیلي خبرې وشوې په دلته چې کوم پښتنو سره روان عمل دی جمهوریت سره روان عمل دی په هغې هم خبرې وشوې نو د ټولو چیلنجونو او بعدې سره به ما خلکو ویډیو هم کتلي موږ هم پښتانه خبرو کور په کور وره په وره دروازې په دروازې کوڅې په کوڅې ګرځو پښتانه خبرو چې داسې یو حالات راتلونکی ده او دا چیلنجونه دي باید چې موږ ورته بیدار وو او د نړیوال چې کوم اسټبلیشمنټ دی یا نړیوال چې کوم قوتونه دي او دلته سیمه ییز چې کوم قوتونه دي او اسټبلیشمنټ دی د هغې ټولو د پروګرامونو نه د هغو ټولو د را روان دي پښتنو سره چې کوم بلکې پښتون بلوچ سندی ماجر چې کوم محکوم قومونه دي هغو سره چې کومې لوبې روانې دي په هغې باندې موږ دا خلک خبر کړو او دا خپل پیغام ور ورسوو نو دې پر راغلي وو او سوات چې موسم هم ډېر ښه ده الله دې وکړي چې په ټول پښتانه وطن شي د خوشحالۍ د امن دغسې برانونه اوسي او په موږ باندې په لر او بر افغان شي امن نور راسي او پښتانه نور له جنګ خلاص شي او د نړیوالو قوتونو د امریکې د روس د چین د ایران د انډیا د چې څوک هاندي که پاکستان ده که روس ده چې څوک هاندي چې هغه په پښتنو باندې جنګ ورتپل غواړي موږ به هغې مخنیوی هم کوو او مزاحمت به هم کوو او بېګا چې کوم ایم پي صاحب باندې موږ په میرکلام باندې برید شوی ده اوس بولی ول تصویرانه شیر کړي وو هغې غندنې هم کوو ورسره دا غندنې ټکی ډېر بدنام شوی ده خو لکه پښتنو ته موږ دا ثابتوو چې موږ ولې ټارګیټ کېږو په دې ټارګیټ کېږو چې دا دی نن موږ سوات ته راغلي وو سوات چې پښتنو په غم زاړو داسې پښتانه لپاره په هر فورم باندې آواز پورته کوو د هر پښتون ږغ پورته کوو میرکلام هم په خپل وار په صوبایي اسمبلی شي ډېر ښه ږغ پورته کوي او دوی نه غواړي چې پښتنو یې ږغ خلک ژوندي پاتې شي دوی پښتنو یې ږغ خلک وزني یې ږغ خلک خاموشه کوي خو انشاءالله پښتنو دور ډېر
پښتنو میندو دومره ډیر بچی ننګیالي بچی زیږولی دي چې دی به په وژلو ستړی سي خو پښتانه بچی به ختم نه سي. په دې هیله چې په وطن شي امن راسي، سوله راسي، خپلواکي راسي، خوشحالي راسي، ډیره مهرباني ګیله من. ډیر خوندور پیغام مو مشره د دې مشر خبرو ته چې وایي موږ در په در ګرځو، کلی په کلي، کوڅه په کوڅه پښتانه را خبرو. نو هغه شعر ډیر ښه سمون ورسره خوري چې یا وطن او یا کفن دا مې شعار دی، پښتانه را ویښوم دا مې کار دی، دا چې تیر یم له سر خپل حقوق غواړم داسې نه ده چې بس ژوند را باندې بار دی. نو مقصد خبره دا ده چې په سواد کې دلته سیلابونه راغلي وو، د هغې سواد کې دلته تقریبا اته نه کسان پکې شهیدان شوي وو، وژل شوي وو، او بیا زخمیان هم دي. د خلکو تر 1500 پورې 500 پورې کورونه هم پکې له منځه تللي دي، د چا قسمه قسمه نقصانونه خلکو ته اوښتي دي. نو دلته چې کوم حکومت ته یا ذمهوار کسان دي، هغوی هیڅ غور په دې باندې نه دی کړی. په دې د سوات د ولس په شمول موږ ټول پښتون کام د حکومت نه، د ذمهوارو خلکو نه دغه غوښتنه کوو، بلکې د دې عمل غندنه کوو چې دوی تر اوسه د هغو کورنیو سره د غم شریکې دپاره هم نه دي راغلي. کینې د هغو سره نو په خبره کې خبره راغله وبخښئ. پولیس والا چې مشر ولیدی نو سلوټ یې ورته وکړ. نو دا هم د ویاړ خبره ده چې زمونږ په دغو خلکو کې هم دغه د کام او د خپل ولس هغه حقیقي خلک دوی هم پیژني، خو بس مجبوری ده. نه شکریا. نو خبره دا ده چې موږ سوات ته راغلی یو، مشر ایم این ایم حسین داوړ دی، او عبدالله ننګیال دی را سره، او نور ډیر ملګری یو. نو د سواد د دې غم ځپلو خلکو سره په دې غم کې د شریکېدو په خاطر، او د دوی ژغ تر اعلی چارواکو پورې، تر اعلی خلکو پورې د رسولو دپاره، او بیا دلته په سواد کې په پښتنو دا ژغ کول، که هغه پریس کلب دی، که هغه وکیلان دي، که هغه سیاسي خلک دي، په هغو دا ژغ کول دي چې په پښتون کام باندې چې دا څه وشول د دوی د دې هم باید حساب وغواړو، او په راتلونکي کې داسې اقدام وکړو، داسې بیدار شو، خپل کام، خپل قبیل، خپل ولس پوه کو، شعور پکې راولو، ژغ پې وکړو چې د دې حالاتو د مخنیوي دپاره، څنګه چې په میرکلام ایم پی ای د شمالي وزیرستان د صوبایي اسمبلی منتخب غړی دی، په هغه باندې پرون په وزیرستان کې برید شوی دی. نو د دې دپاره د کام را بیدارول دي. نو دغه دی موږ در په در، کوڅه په کوڅه ګرځو، خپل کام نه د یووالی خیرات غواړو، د خپل کام نه د بیدارۍ خیرات غواړو، چې د خدای په خاطر، د خپل مظلوم ولس کام د ژغورلو په خاطر پښتانه راویښ شي، د هر قسمه اختلافاتو نه پرته، په حیث د یو پښتون، د یو وطن، د یوې خاورې په نمایندګي راپورته شي، د خپل کام، د خپل ولس د دې بدبختیو نه وژغورئ. نو نور خو د سوات خلک، د سوات خاوره، که بونیر دی، که سوات دی، که مردان دی، که باټخیله ده، که شانګل، داسې پسې ځه چې څومره پښتنې خاورې دي، د دغې خلک قدرمند دی، عزتمند دی، په پښتو پښتونواله مین خلک ته موږ یې زیات نازولی یو، قدرونه عزتونه یې رابخښلي دي، خدای دې دوی تل خاد لري. نو بس په دې موخه دغه هم شو، نو زه په لایو درسره راغلم، وبخښئ که د چا په مازغو باندې، هر وخت انسان په یو حالات کې نه وي، په یو سیستم کې نه وي. نو خدای دې وکړي چې په چا زمونږ خبرې بدې نه وي لګېدلې. هر چیرته چې وای، په شمول د ټول پښتون افغان ملت، موږ در سره په دعاګانو کې یاد ساتئ، وای یا دې غلام پښتون آزاد شي، یا دې غلام پښتون آزاد شي، یا دې دا دنګې ځوانۍ خاورې یې شي. نه، خدای په امان.